بسم الله الرحمن الرحيم. بی ایڈ دنیا کے مطلب بیچلر آف ایجوکیشن کی بیا دیکھ یو ٹاپک دے بلومز ٹیکسانمی. بلومز ٹیکسانمی کے درے پارٹس دی او پہلے نے پارٹس کم دے کاگنیٹو ڈومین. کاگنیٹو ڈومین دا چائلڈز بیہیویئر مانی کنسسٹ ہے بچے کی نفسیاتی پروگرام. دیکھے چھ پہلا مونگ سارا کم دے نالج. نالج کم دے دا نالج علم توائی دا مختلف علوم دی او مختلف طریقوں سارا بے اپناوے تیریٹیکل دے فلسوفیکل دے ریلیجیس تارٹ آف مائنڈ دے ایڈوکیشنل دے ٹیکنیکل دے فارمل دے انفارمل دے اور بیا اتھینٹک نالج چکم دے دا از دا کول پوہیدل دا بیا ڈیرا خو غور خبر دا. مون خلق ہر ذکی شارٹ کٹ استعمال ہو بٹ دیر از نو شارٹ کٹ ان نالج. علم چکم دے دا شارٹ کٹ نو واڑی دا خپل یو تدبیر واڑی پازیٹو لیکن پازیٹیویزم پکار دے مثبت سوچ پکار دے. علم دزد کو یاد دکے دا سد پا رہا دے دا ول دکے مستقبل کے بابا دے سکے مستقبل تا دے سفید دستہ رہنا ددے مقصد سے دے مطلب سے دے ددے علم مفہوم سے دے. دیکھیے درس تدریس امراغ و سیکھنا سکھانا امراغ انگلش امراغ اردو عربی فارسی سائیکالوجی فلاسفی ہر سنا علم چکلا یو حد تو رسی اور یو سڑے پدے پوئے سی نبیا دے تو وہی کمپریہینشن. دا ورڈ کمپریہینشن از اے لیٹن ورڈ which is taken from comprehend, which means to understand. Comprehension noun de da matlab de samajhna aur da de adjective de comprehensive samajhne wala. Da de generally misal da de ke kala mashum kg ke dakhil shi aur aga alif ba ta wai a b c wai alphabets اور پھر دہجی زکئی الفا بڑی زکئی ناغا لخواری محنت غواڑی بیاسا الفاظ اگر نہ بار بار مس کی گی ہم سپیکنگ کے ہم رائٹنگ کے ایون چدا معشوم پروموٹ سی کلاس ٹو تھا کلاس تھری تھا کلاس فور تھا کل ادا ٹو تھا پروموٹ سی نہ تھا کلاس ون اسٹڈی دا پارا آسان ہے اور چھ تھری تو پروموٹ سی تھا کلاس ٹو تھا آسان ہے بلکہ ایجوکیشن کے دا ہم یو پہنچتا کہ کل دا کے جی ضرورت سی کلاس ٹیچر نو دا پنزم والا اسٹوڈنٹ قابل چکن دے یا سینئر جینیس آغا ہم راشی اور معشوم مخ کی ادھر یا واقعتا حروف تحجی الفابٹس مختلف شعین کھولے سی دعوت عمل کھولے سی چاہے دا پنزم والا طالب علم کانسیپٹ کلیئر دے نو هغه په دې آماده دی او د دې قابل دی چې هغه د ماشومانو ته د پروموشن دپاره سه مخکې سټډي ورکړي او د هلکان مخکې رغبت وکړي په تعلیم کې په سبق کې. یا نائن ټین سټوډنټ دی نو پنځم شپږم اووم کلاس هغې دپاره آسان دی آسانۍ سره هغه کھولی شي حالانکه نائن ټین سټوډنټ چې نائن ټین کې وي هغه اسٹڈی هغه دپاره لږ سخت ولی چې هغه به بیا لږ غور فکر به کوي څه مجبوج نه به کار اخلي. نو دا کمپریہینشن چې کوم دی دا انډرسٹینډنګ دی. حدیث شریف مفہوم هم دی تفقه فی الدین دین میں څه مجبوج حاصل کرو. نو چې تاسو کله په علم ښه پوه شئ چې دا علم څه شی دی
نو دلته بیا ستا کانسپټ کلیر شي. نو چې کانسپټ کلیر شي نو سیکنډ کیټګری ته اتوماتیکلی تاسو کنورټ شي، هغې ته وایي کمپریهنشن. دا ټولو کمپریهنشن اوس خو دې سوچ کلیئر شو، کمپریهنشن دې کلیئر شو، کانسپټ دې کلیئر شو، اوس به سکې. دا خو تیری ده، اوس پریکټیکل هم څه پکار دي. پریکټیکل څه دي؟ چې کله فلاسفي په ذهن کې وه، په سوچ کې وه، په سمجھ کې وه، هغه پریکټیکل شو. نو فلاسفي چې کله پریکټیکل شو نو ساینس جوړ شو. نو دغه شانتې نالج تاسو ایڈوانس کو نہ کمپریہنشن تے جوڑ شو، او کمپریہنشن چے ایڈوانس نہ ہے نا اپلیکیشن جوڑ شو. اپلیکیشن مین پریکٹیکل، اپلیکیشن مین پریکٹیکل عملی پذیرائی چے من ور دے او ماسٹر ڈگری ہولڈر دی اوکس واغا تے پتہ نہیں لگے ہاؤ ٹو رائٹ ا لیٹر اینڈ ہاؤ ٹو رائٹ این اپلیکیشن وچ پی زریاب نمبر 3 کی ارشد صاحب نے چې کوم درخواست ورته وي لیکېدله، کوم سټایل رائټنګ وي لیکېدله، څنګه به شروع کې او څنګه به اختتام کې هغه ته پته ده. ولې؟ چې هغې اپلیکیشن استعمال کړی دی، پریکټیکلي لیکلی دی. 25 سال نه لیکي، 25 سال حالانکه 25 سال یو سرکاري ملازم چې د قوم خدمت کوي کوي 25 سال بعد هغه ریټایر وشي. اپلیکیشن نه پس بیا سلورم چې کوم دی برانچ د کاګنیټیو ډومین، هغه د انالیټیک، انالیټیک تجزیه کرنا، پارٹس میں تقسیم کرنا. یو کم مقصد دی، مشن دی، هغه ډیر ګران دی، استاد ذهن کې ناراضي آسانی سره یا ټایم نشته، هغه ټایم ډېر غواړي، تاسو سره ټایم کم دی. نو هغه پارٹس کې تقسیم کا، او په ټایم تقسیم کا، نو هغه آسانۍ سره به تاسو ته دغه ټاپک، دغه موضوع په ذهن کې راشي. او دې باره کې ماشومان هم ډېر تکړه دي، ماشومان نه دي، چلډرن. مثال په طور ماشوم له یو موټر ورکي چېرته دا والو په دې لوبې کوه، نو هغه په ماشوم پہله په موټر لوبې موټي، بیا هغې کې خپل انجینئری کوي، سوچ بیچار کوي، ټایر علیحدہ کی، بانر تہ علیحدہ کی، بمپر تہ علیحدہ کی، ڈینٹ پینٹ والا علیحدہ کی، انجن والا علیحدہ کی، بیلی کی. سو وی کین سے دیٹ دا چلڈرن آر مور اسٹرانگر ان الیکٹریکل دین ایلڈرز. ماشومان چې کوم دي دا ډېر زیات تکړه دي په الیکٹریکل، ولې؟ هغه ته دا کار ډېر آسان دی. خو چې کله تاسو څه خپله تجزیه کوئ، تجربې مو کړئ، او بیا دا اوس واپس راغونډول کوئ، ریکولیشن کوئ، دې ته وایي سنتھسایز، سنتھسایز. او بیا به مثال تاسو پی جی اسکالر شو، ایم فل دیو کو اسائنمنٹ دیو برابر کر، واقع دے یو ریٹن فارم کے جوڑ کر، نو دے تو ہوئی سنتھسائز. او آخر کے دے کنکلوژن چرا دا کم ما سو کر دا ٹھیک دی یا دا غلط دی، یا دے کہ سننا میرٹ دے، سننا ڈی میرٹ دے، دے تو پورے کاگنیٹو ڈومین کافی دے. تھینک یو سو مچ.